Da camla mana belo, da camla mana belo, da camla mana bel ne krema bel ne krele cama. باقی چې کم ملګری سوک همي نو هغه راتلی شو دغه په نوم به موږ دلته باقاعده برانډنګ کوو چونکې یو ډېر غټ پلانټ لګېدلې جاسم انفارمل زونه په دې موقع باندې خیر دی ښکلې ټپکه تاسو وکې نو ښه چې زړونه سره یو کوو لاسونه سره ورکو دا کاڼي به لالونه شي دا بوټي به لونګ شي بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم په خبر کې ولاړې مجې او بار بار زه په دې خپل پروګرامونو کې دا وایم کنه چې الله دې کې چې پښتانه چې دي دا راوچت شي او د دوی پرګمیټک اپروچ او لفظ استعمالوم چې هغه طرف ته لاړ شي کاروبار طلب ته لاړ شي او سکلز طرف ته لاړ شي او تعلیم او هنر طرف ته لاړ شي زنن دلته راغلی مودل ته یو ډیره عجیبه خبره ده کنه د بهر نه خیبر پښتونخوا ته یو پروډکټ راغلی دی د پروډکټ چې دی دا فرسٹ موور دی دلته لانچ کیږي او د دې برینډ امبیسډر چې دی هغه د خیبر پښتونخوا یو نامتو صحافی او سوشل میډیا انفلوئنسر افسر الملک افغان چې دی ټاکل شوی دی خبرې کوم جی ستاسو شکریہ ادا کوم جی تاسو ته سلام کوم جی او سلوټ درته کوم ڈاکٹر خیبر صاحب دا راته وایي چې دا سوچ مو ذهن ته څنګه راغی چې دا پروډکټ په خامخا په خیبر پښتونخوا کې زه لانچ کوم ول خو دا ټول نه زستا سوډی را یعنی مشکوری ما او تاسو ته مهرباني وایم چې تاسو را لی او مونږ د دې باره کې معلومات اخلي نو د دې شاته خو یره جی یو ډیر یو غټ سټرګل پروت دی د ټول ناول چې دا انرژي ډرینک دا کانسپټ چې کم دی زما د سیرالو چې ما ویل چې کله چې زمونږ دا دلته دا غم نو دا پروجیکټ نو شروع شوه کنه نو ما د پاکستان د پاره د رشیا نه چې کم دی انرژي ډرینک د ګریلا په نوم باندې ما غا ایکسکلوسیو ډیستریبیوشن اغستو نو هغه چې ما هغه سره خبرو کا خودشته چې هغه ما ته هغه ډیستریبیوشن د پارم راضی شو ایکسکلوسیو ډیستریبیوشن فار پاکستان خو چې دا هغه بیا مونږه هغه پروډکټ دل تر راوړې او مونږه لکه انویسټمنټ کوله او مونږه پیسې لکه زمونږ ملک نتلې بل زه ته بل ملک تتلې او بل ملک ته فائدہ کېده او بیا دلته ډیوټیز وغیرہ او کسٹم او مختلف دغه لیکن ډیر هغه دغه مونږ ته پروډکټ ډیر زیات ګران تمامېدو هغې نه پس مونږ دا سوچ وکړو چې یاره ولې نه مونږ په خپل پاکستان کې ماشاءالله زموږ دومره پاپولیشن دی چې دلته یو سړی د محنت سره او په ایمانداری یو صحیح جنون شی راوړي نو ما ویل چې دا به انشاءالله سوپر هټ کیږي نو د هغې نه پس چې کم دی دا مونږه افسر افغان صاحب سره دوی هلته ویزټ کړی دوی سره ملاو شوي بیا زمونږه دلته چې څنګه وختي تاسو ولیدل زمونږه د حیدرآباد انډسټریل اسوسیشن پرزیډنټ بختیار صاحب زموږ ډیر نږدې ملګری دی بیرسټر وقار نو د دې ز کنوینس کړم او ماته وی چې یاره ته ډاکټر چې بل ځای کې دغه کېلته خو زموږ بزنس کو الډي نو خپل ملک کې کدي سو کړل دا بډیر دغه یو دوی ز کنوینس کړم او بس بیا مونږ په دې باندې کار وکړو او د دې شاته ما هو تاسو ویل چې دا د یو ورځې دوا درې په دې نه دی لګیدلې جی دا د درې کالو یو ائیډیا وا او درې کال نه پس اوس تاسو ګوري ماشاءالله تاسو ویزټ مو وکړو نو پلانټ لګیدلې ده ان شاء الله او زمونږ د خپل ملګري دوستانو پښتانه دا به مونږ کامیابی او تاسو په شان چې کم دی ژورنالیست چې کم تکړه ملګری دي نو هغه به انشاءالله زمونږ پروډکټ یو خپل نوم ورکي او په خپل نظر به انشاءالله استعمالي او الله به هم کامیابی انشاءالله یو لند تپوس کوم او لند جواب راکې په مارکیټ کې په انډستری کې کمپټیټرز چې دا ډیر زیات زور ورته زور انرژي ډرینک په دغه کمپټیشن څنګه پیس یاره انشاءالله مونږ دا الله نه پر امید یو مونږه دا مونږه بزنس مینان یو جی مونږه کمپټیشن ته الټه خوشحالي ګو چې څومره مارکیټ جوړیږي نو یو یو بازار یا یو مارکیټ ته چې تاسو مزه یو پرزی پسې معمولی کنه نو تاسو داغي هفته زئی نو مونږه دا غواړو نور چې څومره زمونږه پاکستانی ملګری دي انویسټرز دي زاغي تم دا وي ماغي تم دا بل نه ورکوم چې راشه یا لکه زمونږ د خپل ملک دومره پاپولیشن دی چې ان شاء الله دلته تاسو په ایمانداري او په صحیح طریقه کار وکړي ان شاء الله لا سوپر هټ بی کوچ کار د ایمانداری او پروډکټ کې واقعي ستا زوري نو ان شاء الله پاکستان به د ټول نه په مخ کې کنه اول خو درته مبارکباد در کوم ماشا الله خوشاله ګم درته چې زه پښتنو نمائندګي کې درته وایا دا کمزور انرژي ډرینک چې دی د دې لک انټرو را سره تاسو شبیر صاحب تاسو درته کوم ډیره مننه کوم دا غو بنیر نه رالی وخت می په دې غونډه کې خبرو کړه چې حقیقت دا دی چې زړونه سره یو کو لاسونه سره ورکو دا کاڼي ولالونه شي دا بوټي ولونګ شي دې کې ستا کنټریبیوشن د شوکت د کمال سیب لوی لوی نمونه راغلی د پیښور او د خیبر پښتونخوا د بزنس ټایکونز راغلی په دې بنیاد
چې یو تمنګ دا خبره ډسپلی کو چیرور تاسو په خپل باندې وینئ. زه د یوې خبرې قائل یم شبیر صاحب، د خولې خبرې وي، د خولې خبرې سړی هغه چې په کردار شي سړی، ستا کردار ستا پروډکټ چې خپل خبرې نه کوي کنه. که افسر افغان لډېرې خبرې ورځي ولا کړو تو تیو چغیږي، خو دا غي به څه کمال نشته. ما چې د زور انرژي ډرنک سره ایز ا امبیسډر ایم او یو ساين کړه، درې سلور میټینګ زمونږ شو، ډاکټر صاحب سره په قزاقستان کې ملایو ما، د دې سړي ویژن، د دې سړي کار، یا دې به بهر پاتې دی، دې په کوالټي باندې کله هم کمپرومایز نه کوي. لوري لري د په پروډکټ کې ته تیار نه شلی دی، ځکه چې زه د خپل خبرې زموري مشبیر صاحب سباله به زما پښتون بچی دغه ګوردا داغه زړه داغه وجود ته ودا ډرنک زی. نو لہذا د جرمنی د ډالر کمپنی نه زمونږ ټول انګریډینټس راځي. یو خبره خدای ډیره زیاته واضحه ده، دوی مونږه فرست پارټي مینیفیکچرر وو، ثرد پارټي نه وو یا په بل چا باندې نه کوو. دا ټول پروډکشن با پړومبې زل باندې په خیبر پښتونخوا کې په پیښور کې کیږي. پر اور به مونږه 12000 کین چری دا به زمونږه هم په خپل پلانټ کې جوړیږي. یعنی دا زما په خیال یو لوی ګټه ده، د دې ځای مزدور به پښتونې، د دې ځای ډیسټریبیوټر به پښتونې، دا ټول زمونږ سره تړلي خلک، یا هند کې یا د چترال چې څومره دی ریجن کې خلک دي. زمونږه د پروډکټ هم او نه دا داوی کو چې دا دا دیو داغه دیو دی کې کته دی کې بره دا غي د ډرنک نه یا دا غي د سکلونو به تاسو ته واضح انداز لګي. او وخت می پر سټیج یو خبر وکړه چې نن چونکه ما خپل ټرای کړی دی، د دې فارمولیشن دلته چې کم شوی دی، چې نن چې کم په اعتماد سره د دې پروډکټ د امبیسډر په هیڅ خبره کومه، خدای مکا کلری لری په کچرت سوم مسله رااله شبیر صاحب تاسو ته ویمه، بیا بر دینه په شدت سره دې په خلاف باندې ویډیو کومه خبره وکومه. زکه چې زه په پیسو باندې په دوه ټکو باندې خپل د قام د ولس د انسان سودا نشم کولای. نو د ډاکټر صاحب ویژن، د یو د ملګرو ویژن، زکه مې دې ته غاړه کې خو دا چې یو ډیر لوی کاز دی. نو ولینا چې زغ ابراهيم عليه السلام په اور باندې چې هغه مرغۍ او بغورځولې، چې زه په کوم یو مکوخه وبراوړم او په دغه کاس کې خپل برخه واچوم. بیا تاسو بل خبر وکړه چې را د دینه نو خیر زده وې مشبیر سیب، چې کم اس کم مونږ دا یو سوچ کړی چې په انیشل سټیج کې به 1500 کسان مونږ سره امپلایز وي، او به دا غینه پس به دا خوريږي خوريږي او خوريږي به مخکې بسي. دا د تاسو په علم کې وي چې دلته به نه یوازې مونږه د خپل پروډکټ د زور په نوم باندې د دې به برانډینګ کوو، بلکې که هر څوک وغواړي په پوره پاکستان کې نو مونږ هغه ته مینیفیکچرینګ کولای شو. لکه تاسو وې چې د شبیر په نوم باندې خپل یو پروډکټ کومه، خو ها یو دوه درې خبرې وړې ضروري چې مونږ سره به په کوالټي کمپرومایز نه، لو انګریډینټس بنې، داسې چیزونه بنې چې ته وې چې خیر دې پیسې لګې را کومه خو کمپرومایز وکې هغه بنې وي. دغه دوه درې خبرې به باقي چې کم ملګری سوق همې نو هغه راتلې شو دغه په نوم به مونږ دلته باقاعده برانډینګ کوو، چونکه یو ډېر غټ پلانټ لګېدلې دی او دې کې به په زرګاو پروډکشن کېږي د کینز، نو هر سړی راتلې شي. او درېمه خبره به مې دا وي چې ډېر زر به مونږ د خیبر پښتونخوا نه تکړه ډیسټریبیوټر چې دی هغه به رانسو، او دا به باقاعده په میرټ باندې کېږي. کاکا ماما ترزوی ماما زوی او پکې نه وي. مونږ غواړو چې دا خپل برانډ چې دنیا ماته د هغه ګټ نه یو څیز را رسي په مختلف شکلونو باندې، ولې نه چې زما برانډ د دنیا ته ورسیږي، ولې نه چې د پښتون غږ د دنیا ته ورسیږي. نو مونږ به ان شاء الله د یو جذبه سره، د یو احساس سره، او څنګه چې مې درته وې دا به مې هیله وي چې یو شپږ ته مې اشتباه بیا راشي او زمونږ پلانټ باقاعده شروع وي، او بیا ماته په پروډکټ باندې خبر وکړي چې افسر افغان ته خو دا وي او اوس خو دا خبره ده. تاسو به هم ډیره زیاته مننه کوم. ته وایې چې افسر افغان ټپي، افسر افغان کله ټپي کې، کله صحافي کې، کله کاروبار کې، نن وته یو یو برانډ والا شو. نو څه وایې؟ نو راغلی یو بے خبر تا خوشحاله یو، ډاکټر صاحب ته هم مبارکي ورکوم، او بیا افسر جان هو تاسو وایې چې ټپه هم کوي او صحافي هم دی او روزګار هم کوي، نو خوشحاله یو ورته ډیر چې دغه زور انرژي ډرنک دے برانډ امبیسډر وټاکلی شو، او مونږ ورته ډیر خوشحاله یو. مونږ ته بیگا په شارټ نوټس دغه بلنه راکړه، ټول خلک نن ډیر په شارټ نوټس راغلي دي. نو خوشحاله بدی و چې پښتونخوا د روزګار راغلو، بل د خلک په روزګار شي، بل زموږ خپل پروډکټ شي. مونږ د بهر ملکونو څنګه وایم مجی اسم انفارمل زونو په دې موقع باندې خیر دی، خپل ټپک تاسو وکې نو خو ټپا نو بس دغه ټپ په ورته کوم افسر جان ته ارشاد چې زما یارې د بټینګ نشي زه خو درزن بنګړي د ورځې ماته وم. واه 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 د دې ډالې یو خوشاله یو. ډاکټر صاحب ته افسر جان ته ټولو ته بیا بیا مبارک یو. خدای دې وکړي چې پښتونخوا ته نور داسې روزګار راشي. شوکت بھائی په پروډکټ خبرې وشي، په بزنس وشي، څور ته ډالې کا دا زکه چې د افسر افغان چې دونه ریسک الی نو دا زمونږ په سره لګ نه مونږ ټول به ور سره یو. څور ته ډالې دا سید چې ممتاز لالا وای چې خدای دې ماړون کې چې زدا منظرونه وینم چې ضرورت پوری کوي تا پا ټک لالیا
اول خو ډاکټر صاحب مبارکي ویم او بیا ګران ورور افسر افغان صاحب ته خصوصي مبارکي ویم. قسم دا ریپیټیشن دی خو زه پوره په باوري او په یقین سره دا خبره کوم چې چرته کې تاسو لګلیټ رالی دلته کې ډیر په ډیټیل سره په هغې باندې بحث وشو. نو مونږ دا یقین دی چې دوی څه ووایي هم ایز اټ از به هم اقه سیز وي. مونږ د دې ټول برین امبیسډر یو خپل رول سره ولاړ یو چې چرته کې مرسته وي مونږ به یو. د خبرو نه را تېرېږو البته تماشیتا هم شپیتا هم حغیتا دا جام لما نبیل دا جام لما نبیل دا جام لما نبیل نکڑی ما بیل نکڑی لجاما دیوی دیوی ما خاما دیوی دیوی ما خاما دیوی دیوی ما خاما دیوی دیوی ما خاما. وقت نه پس یو خبره کوم یو خو څنګه چې زه داوه کوم هر ځای کې چې پیښور بابا دو پښتون وطن بابا دو دا د اغه آبادی د لړۍ یو کړی ده د کرونو انویسټمنت راغلی دی تاسو زمونږ پلان کته شي. دویمه خبره دا به زه ستاسو د کیمرې په وساطت سره او خپل بم زویم زمونږ د خیبر پښتونخوا چې څومره ملګري انټرسټډ دي په ډیسټریبیوشن کې نو هغه مونږ ته اپروچ کولای شي. زمونږ د ټلیفون شمیرې بم دا غو سره شریکو او مونږ دا غواړو چې تکړه خلک په میرټ باندې خلک او پویا خلک چې هغه ایڈریس هم خی او ایڈریس هم خی چې هغه خپل نمائندګي وکړي د زور نو هغه ته به ان شاء الله مونږ ډیر زر خپل کانټاکټ ورکو هغه مونږ سره رابطه کولای شي. ثانک یو. بس په اخر کې زه دا وایم کنه څنګه چې دوی په خبر بابا دونو مونږ به ورسره یو ان شاء الله ټول به ورسره یو ډاکټر صاحب ان شاء الله هغه دا چا خبره کنه چې وی ویل نه ور لیټ یو ډاون ان شاء الله مونږ به تاسو نه خپکو او دعا کوم چې الله دې دا کاروبار او دا پروډکټ مخ په پورته بوزي دومره مخ په پورته چې په دغه بیوریجز انډستری کې لاک ان پوزیشن تلار شي. ډیره مننه.